अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर इजलास हज़रत अमीन खान स्टेज मानी मौजूद द कौमी वतन पार्टी द सूबे मशरान द ज़िले मशरान द हल्का PK 56 द ऑर्गेनाइजिंग कमेटी मेंबरान साहिबान दलته کې راغلي د زمونږ د بلدیاتو کې چې کوم منتخب نمایندگان دي او د ابازو یونین کونسل چیرمن او د هغوی ټوله کابینه او زما د طلا کلي مشرانو عزتمندو السلام علیکم. زه ټولو کې اول خو دا خپل لخه او د قومي وطن پارټۍ د ټولو کارکنانو د لخه ریدي خان کاکا، اماد خان، وارث خان، علي باز خان او د هغوی سره چې نن کم نور ګڼ شمېر عزتمند مشران موږ سره په قومي وطن پارټۍ کې شامل شو، هغوی ته هرکلیم وایم او دا یقینداني وله ورکوم چې تاسو یو صحیح فیصله کړې ده. انشاءالله یو ځای به د دې پښتون قام د ترقۍ د سوکالۍ لپاره یو ځای به جدوجهد کوو به او انشاءالله دا کام به د ترقۍ په لار روانو به. عزتمندو دې نه مخکې چې زه سیاسي حالاتو باندې خبرې وکړم، پرون دلته کې د مفتی نګر کې یو ډېر افسوسناکه واقعه شوې ده. یو زمونږ د اته کالو بچی ډېره په بې دردۍ سره قتل کړی شوې ده. ما اوس چې راتلو لارې کې ما دوام وکړ هلته کې یو خو مونږ ټول زما خیال دا ټوله علاقه په دې خبرې باندې ډېره زیاته خفه ده او بچي د هر چا ته ډېر نږدې خو دا داسې واقع چې وشي هغه هر چا ته یو درد رسي د هغې او ما هلته کې SP انویسټیګیشن هم راغلی و، هغه ته مې هم دا وویل چې بی دې کې به د انساني همدردۍ په حوالې سره دې کیس له به توجه ورکوئ او دا چې چا هم کړي دي دا رانیول دا ډېر ضروري دي ځکه چې داسې قسمه واقعات چې دی هغه کم از کم مونږ نشو برداشت کولی چې داسې زموږ علاقې کې داسې قسمه واقعات کیږي. عزتمندو ما نه مخکې لیاقت خان هم خبرې وکړې، مختار شاه ممبر صاحب هم خبرې وکړې، ریدي ګل کاکا هم خبرې وکړې. که مونږ نظر واچو په دې خپل ټول تنګي تحصیل باندې نو که دې کې لږ ډېر د ترقۍ اثرات ښکاري تو په هغې کې د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو یو ډېر لوی لاس دی. دلته ما ته مخامخ زموږ ځوانان ناست دي، دوی ته خو به دا نه یاد خو مشران دلته موجود دي چې نن نه 30 کاله مخکې 40 کاله مخکې د دې علاقې کم حل و. دلته کې د سړک نومي شی نه و، دلته بجلي نه وه، دلته اسپتال نه و، دلته سکول نه و. نن که مونږ سړکونه وینو، که مونږ بجلي وینو، گو هغه بېله خبره چې بجلي وینه هغه شانتې خو د بجلۍ دا نظام دلته کې را رسولو کې د مشر ډېر لوی لاس دی. سکولونه که دې علاقې کې وګورو، زه په چیلنج سره دا وایم چې یو طرف ته چې دا نوره څومره پارټۍ دي او د هغوی هم دلته نه بعضې وخت کې ممبران تېر شوي دي، د هغوی ټولو په تعلیم په مد کې چې څومره
کار کړي هغه ټول یو طرف ته کوي او د مشر هغه کارونه چې دي چې هغه بل خواته دغه کوي نو زما خیال هغه پې ډېر زیات حاوي راځي. نن بعضې خلک راپاسي او وایي چې یاره دوی څه کړي دي. زه هغې خلکو نه دا تپوس کومه چې زه مونږ خو که یو علاقې ته لاړ شو، که جانکو ته لاړ شو او که یو کلي ته لاړ شو، یو یونین کونسل ته لاړ شو، نو د خپل لاس د خپل له مشرانو د لاس څه نه څه خدمت نښه ښیلی شو. که هغه د بجلی په شکل کې وي، که هغه د سړک په شکل کې وي، که هغه د څښلو د اوبو په شکل کې وي، که هغه د اسپتال په شکل کې وي، که هغه د سکول په شکل کې وي، که هغه د کالج په شکل کې وي، مونږ خو هغه ښیلی شو. خو زه تاسو نه دا تپوس کومه چې دا کوم خلک چې دا خبره کوي چې یاره دوی څه کړي دي، هغوی د خپله کارکردګي مخکې مونږ ته وښیي. دې قوم ته د کارکردګي اوسه پورې دا خبره کوله چې دوی ته موقع نه ده بېلو شوې. اوس خو 9 کاله په دې صوبې کې د هغوی حکومت پاتې شوی دی، مرکز کې حکومت یې پاتې شوی دی. په دې کې دې مونږ ته وښوي چې دې قوم نه څه وکړه سوای د دې نه چې کوم ځایونو کې د مشر د لاسه بجلي لګېدلې وه نو هلته کې راغلي دي او بجلي یې کټ کړې ده، خو چا ته یې فایده نه رسولې، علاقې ته یې فایده نه رسولې. زه خو په دې نه پوهېږم چې دا ممبران کوم مونږ منتخب کوو په اسمبلی کې چې کینی، دا خو د عوامو په نمایندګۍ کینی. پکار خو دا دی چې هغوی د دې ځای چې کوم مشکلات دي، کوم د دې ځای د خلکو ستونزې دي، کشالي دي، چې هغه هلته کې اوچتې کړي. خو عجیبه ممبران صاحبان دا دې وخت کې راغلي دي چې دوی هلته کې د خپل د علاقې د غریبانانو آواز نه اوچتوي، خو د سرکاري محکمو او د سرکاري افسرانو چې کومې خبرې نو هغه راځي او هغه خلکو ته وایي چې نه دلته بجلي کټ کوئ ځکه چې دوی بل نه ورکوي، دلته دا وکړئ، دلته دا وکړئ. تاسو راشئ د دې خلکو مشکلاتو ته وګورئ، د دې مشکلات حل کولو کوشش وکړئ، په هغې کې اضافه مه کوئ کم از کم. دا لا عجیبه خبره چې داسې ممبران چې هغه د مشکلاتو کې د عوامو نوره اضافه کوي، نو هغوی نه به مونږ څه تمه وکړو چې هغوی به زمونږ مسایل حل کوي. 9 کاله تیر شو. زما خیال دی چې د قومي وطن پارټۍ په دور کې چې کم منصوبې شروع شوې وې هغه منصوبې هم پوره سر ته یې ونه رسولی شوې. تیار څیزونه چې کوم ورته میلو هغه هم سر ته ونه رسول. نو دوی نه تاسو په خپله تمه وکړئ. بیا هغه مشر چې کوم دی 4 کاله د ملک وزیر اعظم پاتې شو. تاسو په خپله دا په ټي وي باندې به تقریرونه او جلسې اورئ چې یو کس 4 کاله وزیر اعظم پاتې شوي او 15 منټه صرف خپل دا نشي ویلی چې یاره ما دې قوم له دا کړي دي، خپل کارکردګي نشي ښیلی، نو هغه نه به مونږ څه تمه وکړو. کله راپاسي چې سازش شوی دی، کله وایي امریکې سازش کړی دی، بیا 2 قدمه وروستو شي وایي نه بیروني دغه طاقتونه سازش کړی دی، کله څه بل څه دغه شوي دي. بای ته د دې قوم له دا جواب راکړه چې تا دې قوم له څه وکړل، تا دغه 4 کاله کې دې قوم له څه کړي وو، کم مشکلات یې د دې قوم حل کړي وو، خپل اهلیت ورته وښایه. نو زه بیا هم وایي چې یار خلک قوم به وایي چې زه ټیک ته دا یې راله کړي نو ځکه پکار چې موږ ورسره دغه شو. د مدینې ریاست خو موږ ته ښکاره نه شو، هغه 2 नहीं 1 पाकिस्तान موږ ته ښکاره نه شو. د هغه 1 کروڑ نوکرۍ چا لیدلي دي؟ 50 لکه کورونه چا ولیدل؟
نو د دې دې موږ له جواب راکړي بیا د هغې نه پس ته چې څومره مو الزامات په نورو باندې لګوي بلکل دې ولګوي خو د دې شي د کم از کم جواب راکړي چې بھائی تا څه کارکردګي کړې ده ته خپل دغه موږ ته دې قوم ته خو ته خپل دغه پیش کړه که نه عزتمندو زما خیال دی اوس خو که څوک په دې خبرې نه هم پوهې هغه هم په دې خبرې پوه شوي چې د هغه پالیسي صرف او صرف دروغ ویل دي او دومره دروغ ویل دي چې بیا یې پته نه لګي چې رښتیا پکې څه دي او دروغ څه دي دې نه علاوه د هغه هېڅ قسمه موږ ته دغه نه ښکاري زمونږ ځوانان هم بدقسمتی نه یو داسې دغه باندې لاړل چې په جذباتو کې او په دغه کې هغوی په دې پوه نه شو چې څوک دې علاقې له ښه دي زما به خواست دی ټولو مشرانو ته چې تاسو خپل دا کشران کېنوئ او په دې خبرې پوه کړئ چې دې علاقې خدمت چا کړی دی د دې علاقې مسایل چا حل کړي دي چې هغه خلکو لاس مضبوط کړی شي چې نور هم ښه طریقې سره د دې قوم د دې علاقې خدمت وکړی شي عزتمندو زه نن چې کوم مشران موږ سره شامل شو د دوی ډېر زیات مشکور یم دا ته تمه لرمه چې دوی به نور خلکو سره هم کیني او په دې خبرې به یې پوهېږي چې د دې پښتونخوا او بیا د دې ضلع 400 او بیا د دې خاص کر د تنګي تحصیل ترقي چې ده د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپا سره تړلې ده بل هېچا سره نه زما خیال دی چې که مخالفو پارټۍ سره هم کښېنئ او چې ورته دا تپوس وکړئ چې بھئ د کار تمه چا نه کوئ نو هغه راته اوس هم دا وایي چې یاره د کار تمه ده جناب آفتاب احمد خان شیرپا دې سره سره بختر شاه هم خبره وکړه او نور هم ماته مختلف ځایونو نه خبره راغلې وه چې خاص کر دا کوم سیلاب چې تیر شو د دې په نتیجه کې خصوصا زموږ رامونډه هیډ ورکس چې هغې ته کوم نقصان رسېدلی دی دې سره زموږ زمیندار ډېر پریشانه دي بیا ورسره نور هم چې زموږ کوم سیسټمز دي هغه ټول هم هغه شانتې دغه شوي دي دې طرف ته توجه ورکولو ضرورت دی د مونډه هیډ ورکس خو بل ورځ هم ما چیف سیکرټري ته خط لیکلی و سیکرټري اریګیشن ته مې هم خط لیږلی و او زه د هغوی ډېر زیات مشکور یم چې هغوی په هغې باندې ایکشن واخیستلو او ایمرجنسي هم ډیکلیر کړه او زما دا یقین دی چې په مونډه هیډ ورکس د هغې کوم چې ټیمپرري ریسټوریشن دی په هغې باندې به 2-3 ورځو کې دننه کار به هم شروع شي نو دا موږ ټول لپاره د خوشحالۍ او د هغې فایده به تقریبا 1,80,000 ایکړه ځمکې ته رسي 1,80,000 ایکړه دا 3 ضلعې چې دي 400 نوخار او مردان دې ته ورته فایده رسي مونږ دا هم مطالبه کوو چې د ټیمپرري ریسټوریشن خو دا اوس زموږ چې کوم غنمو فصل را روان دی یا د ګنو دا فصل چې کوم تقریبا دغه دی تیار دی هغې ته به فایده ورسوي خو چې را روان دغه لپاره پکار دی چې د دې پوره ریسټوریشن چې دی هغه هم د زر ته زر وشي چې زمیندار ته دا مشکل را نشي چې هغوی خپل فصل دغه کړي هسې هم که تاسو وګورئ ګراني ډېره زیاته شوې ده او بیا خصوصا دغه څیزونه چې کوم د وړو ریټ کم ځای ته ورسېد زما خیال دی یو څو ورځو کې دا د 20 کیلو تروړه چې ده هغه زما خیال د 300 روپو نه وړې ده دې کې ګورې د دې صوبایي حکومت چې دی که نه د دې د غلطو پالیسو نتیجه ده دوی سره سټاک ونه او په مقابلې کې رالل مقابلې کې ټرکونه تقسیمول شروع کړل هغه وخت کې ورته محکمې هم وویل چې دا کار مه کوئ
د هغې نن دا نتیجه راوځي لګیا چې دا 300 ته ورسېدلو خطره دا ده چې دا به تقریبا 3000 روپیو ته دا 20 کیلو دا تروړه به رسي دا به د کوم ځای نه دا غریبانانو دغه به ورکوي دغې سره سره مونږ وفاقي حکومت ته دا وایو چې یاره خلک که د تیر حکومت خلاف شو هغه د ګرانۍ د وجې نه د نااهلۍ د وجې نه شو تاسو هم دې طرف ته توجه ورکړئ او دې باندې کابو وکړئ که دې باندې کابو نه کړه بیا به دا خلک ګورې تاسو خلاف هم راوځي او دا مونږ وایو چې مونږ به عوامو سره ودرېږو مونږ به د عوامو د حق خبره کوو او که عوامو سره زیاتې کېږي مونږ به د عوامو سایډ اخلو او د عوامو زه اخره کې یو ځل بیا د هغې مشرانو د هغې ځوانانو چې نن مونږ سره په قومي وطن پارټۍ کې شامل شو د هغوی ډېر زیات مشکور یم ستاسو ټولو ډېر زیات مشکور یم چې مونږ له هم دا موقع راکړه چې دلته کې راشو دا یو څو خبرې وکړو دا کلی مونږ لپاره څه نوی کلی نه دی طلا کاکا زمونږ ډېر ښه کارکن او ډېر ښه مشر او ډېر ښه زمونږ دغه پاتې شوي او زمونږ سره په هره موقع باندې ښه په دغه سره راسره ولاړو د هغه خدمات د هغه دغه مونږ کله هم نشو هېرولی نو دا ما لپاره ډېر د خوشحالۍ خبره چې دلته کې رالو او بیا هم یو ځل دغه وکړو انشاءالله ستاسو سره دا تعلق او ستاسو سره دا دغه چې دی دا به زموږ همیشه وي او ستاسو د خدمت لپاره ستاسو د مسایلو د حل لپاره به هر وخت حاضر یو ډېره مهرباني ډېره مننه